زما پښتنو وروڼو ستړي مه شئ، طبیعت ښه ده، کلي وطن کې خیر خیریت ده. تپوس خو م کړی دی که نه چې خیر خیریت ده؟ دلته خو دا پته لګي چې خیر خیریت ده، ځکه چې کوم غوبل او کومه غویمه تاسو وکړه که نه، نو دې نه دا پته لګي چې ټول خوشحاله یې. بس مونږ هم خوشحاله یو، دا دوبۍ ته راغلي یو که نه، په دوبۍ کې ولاړ یو، برکت شه ان دوبۍ. اوس به خوند وکړي. اګولبالي سر خوړلی به راتره په پاکستان کې وو، هغه رانه په پاکستان کې پاتې شي. بس ما دلته یو بل دغه وکته هم د ګولبالي نه کم نه دی، د هغه نوم دی جانان. مزه ښه ده، ګزاره به کولو دغه دی. اه جانانا جانانا، و مولاد په دې وچ سرطان در ارتاو کرا چې څه شی کې جانانیا. چې شي کدل ته وتري ګما سره نه. السلام علیکم. وعلیکم سلام. ته اقوا چې شي کې ما سره خبره وکړه. صبر وکړه مونږ ته یو یو دا ډیر دی. السلام علیکم. وعلیکم کنه ته مل چې وعلیکم کنه دا چې چل دې ما خو ګرور کنه. ته ما دل ته دې د پاره پرتی کې کنه چې په دې دوبۍ کې تلک بلات را بلات کنه. نو ګوره داسې حساب دی که دلته څه پیسې مایسې شته او که نشته دغه دوبۍ واړه خدای ته ګوره. پاکستان کې دې خلک لوټ کړي وو، دلته خلک تباه کړي. دا خو ټول مزدور کار رونه دي مړه، دې له خو به مونږ ورکوو. ته لږ دې خوا راشه چې دې سوري مو وته مې د څه شي دپاره دلته ځان ته را ساتلې؟ د څه شي دپاره مې ساتلې لږ بخت؟ نو اوس تا شاګردي کوو که نه یا؟ نو بس ته ما شاګردي کې مزي به کې عیش به کې مړه نیکه. اوس دا واده راغلی او اوس خبره کوم دته واده دته کومه، خو په یو شرط به ته واده کوم. مړه د واده دپاره مونږ ته هر شرط منظور دي که نه روره؟ شوقیان نه شرط ته منظور دی. ای مړه تاله په کبډین در شم دیکھو ما ته وګوره نیکبخت ته دیکھو ودرېږې لقوامې شرط دا دی که نه زه یو تپوس نه کوم جواب به راکې. ته ما نه څو تپوس وکې؟ بس چېر څو تپوسونه مې جواب به راکې. خو ګورې پېسله به دا پښتانه رونه کوي. بس دې ما ته منظوره ده. تا ته ما لکه چې زه سوال ټیک ورکوم لاس پپړه کوې خرور یې ګورې زمونږ پکې دا واده مسله ده که نه. تپوس درنه دا کومه که نه چې ته ما ته دا ووایه چې ازمری پېژنې؟ ازمری ولې نه پېژنم؟ ټول ستا په شانتي که نه منې که نه منې د خدای پس تا خبره در کړه. ته دا ما ته ووایه که نه د ځنګل زمری یادوم چې هغه اګیه چې یو که بچی راوړي مړه دا ځنګل باچا دې خپلې خوښه ده که هګۍ راوړي او که بچي راوړي ولې ورکه ډب ورکه سوال مې ټیک کوم ما زه منم دې خا بله بل تپوس نه کوم سور کې کوم یا لکه بل تپوس نه کوم. ته خدای نیک بخته ریل ګاډی که نه؟ هو ولې چې په یو ګنټه کې سل میله مزال کوي. نو ته ماته دا ووایه چې په زر دغه دی څه شی ورته وایي خبر ده صحیح خبره څنګه په پنځل لس کې د حساب راسره وکړه؟ نو ورور ریل ګاډي هر وخت پنځه ګنټې لیټ نی دور بس ټیک شو ټیک شو. دا خبره مې ومنله، دا مې ومنله. هو کنه مونږ چې ټول ټیک وي خبره ما جنګ له کوم د خیره
یو بل تپوس نه کو شل کو مړه دا رات مو وای کنه چې دا ریل ګاډي چې روان شي کنه او اپ دې بازار مې کنه پاتک چې لګې دلې کنه دا ولې مونږ بان ساتو چې دا خار ته تو نه شي او خلک چقړی نه شي ټیک دې رو راخنه دا ورکو کوه ای خدای دې وبا لاس ماچ ات چې شګه نه وځل ماتره جو خو دري لاس خو نه خو دې تن خام نه راکی او لاس ماچ نو تن خا په تر کوم کنه خیر دې چې شي وشه ماتره جو خو دري بولې سوال دی وای را ته وای کنه چې چرګه چې کم ده کنه ته چرګه ها چې کم ده او دا را ته دا صحیح خبره به کې غوري که غلط دی وکه نو خدای مې دی وای کې وعده دل وته مړه چې واده خبره خدای چې اوس ته اوس تا نه پکې دا سر او پټګي و دا راته وایې چې دا د چرګې حنه دا بچی څنګه راوځي دا چرګې حنه بچی څنګه راوځي زه په دې اریان چې نه نوځي پکې څنګه دا ولا دا خبر دې مسي وګه چې پکې نن دا کیږي څنګه خاصه خر بهر حال کړه او دا سړي ما ورېدلې دې کنه بیا سړي خړو راغلی پیسو پس خړو راغلی دې پیسو پس په خوده ګور دې دا پس او ما وته ستا غزې غلط ته خو ما یل تلام دې نه نه تا وته دا دوبۍ دا زه چې شي د پاره خیال زه دن داتا پوس کوم نن دې بالا خپل خپلوان دې غي وته خو دې ستر خړلې ما په دوبۍ ته څنګه راو څه خو پدې کې جاس کې برا غلی نو په دې ته ته بي خو بنیاد وو با ته دې چې شي وته هاي نه قرارې دا پسې قرض ده نه وړي دا بابا دې کې اوس خبره کومه خبره واوره کنه مړې دې چل دې کنه ما ته دې پیسې درکنه لګي کنه خړو السلام علیکم برکات شو لري ام شي خړو ډیر خواندي وکړه الګه په دوبۍ کې دي دا دې څه شي زدا کړې ده بلوچستان بدل ته چې روسي ارته شي بیس دا کې دوته شي ده نو ولا چې ډیر خواندي وکړه ته شي کې جوړ تا ځه درې مړا تلا سکه برکات شو خې بس شکر الحمدللہ سنگ تو بیا ته خدای کلی وطن کې خیر خیریت ده خلاصہ بالکل خیر ده بچی مم خو ټول خیر ده تاسو خیو بس شکر الحمدللہ شکر ده بس خیر خیریت ده دوست چلای چې موبایل سلام به وکم او رو به شم بس خپل نه خدای وکړه خدای وکړه سلام دې وکړه خدای وکړه دوبای کې چی شکه خلاصہ تو پاسه راغلای وکایه پرېږدم نه نو ما چی شي کنه ولا خیر خدای داسې چاله برکت شو چې کوم پیسې دې مون اغستې کنه قرض ما سوس پیرو کوي او کو در نه کو نو څه چل بو کی خلا چې ویډ کې ته پکې رودر ما مخې مو یا غ کار دی دا زه ما نک دی مال واده کوي زه په سر مور کوم ولي خلا چې لاس مې خرابې کې ته درې دا ما بس خراب کی دا لیوانای دې چرته نه راوسته وای را دې ته دوبۍ کې وسی کې دی ولله چې تاسو خاص نه پیژنم زما سره تمره تعلق معلوم دي چې خو اوس ما سره برتي شي وای په خوده جو شورتي ته وای ماړه شورتا یې مونږ خپل شورتا د خیر دی ای مونږ دوستان دي او اواز بلند دي کې زمانه اکثر و په کم اواز خبري کې ځان پوي خلو چې دا ویډ کې خرابوند ځان خرابوي دوری ویډ کې په خدای کو زما پورځي بیا په جاپان کې پیدا مړا نو بس هيا او ډاډه ته ودرې کله ما وته پرې چې زما سره وګړي کې چې پاته ولې کې بیا باندې پوي کوم کنه او دا باو مې دلې چوجاري بس منم دي کنه منم دي ته ودرې کله خزه ما خو غرور نو چې شي کې دغه ولا پیسې خورا سره نشتا لا برکت شو شپږ میوشته وشوي او لږ زره روپۍ درو نه قرض اخستی دي دوی نن راکاوي نو چې ما سره ستنه د چی شی وکم نو چې مو سره نشته څه څه وکم نو ته په گزاره وکې کنه نو باخت خدای مې دی ووې کرا ته نشته باسته خدای مې د قسم یو چې سره نشته دی ورو